بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله دې وکړي چې روغ جوړ او د صحت جامې مو پر تن وي. نن راغلی یم په یو نوي کلاس سره چې هغه عبارت ده د اډوکیټ سافټویر، چې دا اډوکیټ سافټویر یو انجینري سافټویر ده او غواړم چې دا تاسو سره څه کومه دا کلاس تر سره څه کومه یعنې مکمل کړمه او دا تاسو ته تدریس کړمه. نو په دې خاطر لومړی زه راځم چون دا د اډوکیټ پروګرام لومړی یا انټروډکشن ده یا لومړی ویډیو ده، نو په دې خاطر غواړم چې د اډوکیټ پروګرام څه وکړم، انټروډکشن وکړم یا هم معرفت وکړم. نو د دې په خاطر باندې زه راځم دلته پاور پوینټ ما څه کړی ده، ترتیب کړی ده. راځم پاور پوینټ ته او په پاور پوینټ کې زه راځم ورته سلایډ ته دا سلایډ شو کوم. کله مې دا سلایډ شو کوم لومړی موږ د اډوکیټ سافټویر غواړم چې تاسو ته د دې انټروډکشن یا معرفت وکم. په دوهم قدم کې راځو د اډوکیټ سافټویر تعریف کوو چې اډوکیټ سافټویر څه شی ده. اډوکیټ سافټویر داسې تعریفوو چې it is a package, it is software, it is application. یعنی مطلب دا چې دا څه ده، یو اپلیکیشن ده یا سافټویر ده او یا هم یو پیکیج ده of Autodesk company. د کومې کمپنۍ؟ د Autodesk کمپنۍ which is used for architecture designing، کوم چې استفاده کیږي د مهندسي ډیزاین لپاره. نو دا لنډ تعریف د اډوکیټ و چې دا یو اپلیکیشن دی او سافټویر ده چې د Autodesk کمپنۍ تولید ده او دا د چې لپاره استفاده کیږي د مهندسي ډیزاین لپاره استفاده کیږي. بله خبره what is the Autodesk څه شی ده؟ Autodesk it is the company which is located in USA. دا څه ده؟ یو کمپنۍ ده چې په USA کې موقعیت لري، په USA په کالیفورنیا ایالت کې او په سن رافیل سیټي یا ښار کې موقعیت لري او which is developed engineering software. او دا داسې یو کمپنۍ ده چې موږ سره انجینري سافټویر ډیولپ کوي یا موږ ته عرضه کوي یا هم وړاندې کوي را سره. لکه موږ سره څه کړی ریویټ سافټویر، اډوکیټ سافټویر، سیول 3D ماکس یا مختلفه نور سافټویر اډوډیکس کمپنۍ موږ سره څه کړي دي، موږ ته ډیولپ کړي دي چې په دې کې چې ډیر نوم یې ښکلی ده په مارکیټ کې هم په بازار کې. هغه لومړی اډوکیټ ده او دوهم 3D ماکس ده چې هر قسم انجینر وښی نو اډوکیټ به څه کوي، خصوصا اډوکیټ به ته څه کوي، استفاده کوي به. نو دا د اډوډیکس لنډ ډول چې معرفت و. بله خبره what is the mean of اډوکیټ، مطلب دا چې د اډوکیټ معنا څه شی ده. اډوکیټ ګوره دا څلورو غنه اخیستل شوی ده، مطلب کلمات څخه اټو په معنا د اتوماتیک یا اتومات ډول، سی په معنا د کمپیوټر، ای په معنا د ایډیټ او ډی په معنا د ډیزاین ډراوینګ. درې معناوې تاسو څه کوئ اخیستلی شي. یعنی مطلب دا چې تاسو د په واسطه کولای شئ چې په اتومات ډول په کمپیوټر کې یو څه ډیزاین کړئ، یو څه جوړ کړئ، یو څه رسم کړئ، یو څه ډرا کړئ. نو دا د کمپیوټر څه و، هغه مین معنا یې وه چې دا چې مخففات وه چې دا له څه څخه اخیستل شوی ده. مطلب دا په موږ په ده په واسطه کولو چې اتومات ډول یو ډېر څه کارونه په ډېر اتومات ډول او په ډېر کم وخت کې څه کوو ترسره کوو. بل اډوکیټ سافټویر د څه مقصد لپاره استعمال کیږي، مقصد یې څه ده؟ لنډه اډوکیټ سافټویر چې ده خالي د مهندسي ډیزاین لپاره چې کی مهندسي لپاره کارول کیږي. مطلب دا کې مونږ ټول مهندسي مربوط کارونه څه کوو ترسره کوو، چې مهندسي دا د انجینرۍ یو بخش ده یا هم یو څانګه ده چې خلک دکې ماسټري او دکتراوې کوي او ډېره داسې وسیع او پراخه څانګه ده او په اوس وخت کې مارکیټ کې ډېر هغه لري، مطلب ډېر مخته تللی ده. او په ده کې چې په اډوکیټ سافټویر کې مونږ چې ده څو رقمه کار کوو. اډوکیټ سافټویر کې مونږ 80% 2D کار کوو او 30% مونږ 3D کار کوو. یعنی څنګه؟ زه راځم دلته راځم پاور پوینټ پروګرام ته او پینټ پروګرام ته تاسو ته لومړی 2D ترشیح کوم بیا هم 3D ترشیح کوم. زه راځم دلته شیپ اخلم او دا شیپ داسې ډرا کوم. لومړی 2D څخه هدف دا ده 2D یعنی 2 ډایمنشن، دا دوه خو خپله دوه چې مطلب دا چې یو عرض ولري، مطلب چې هر څه له ټاپ څخه څه ښکاري، لکه که میز یې که نقشه یې که هر څه وي له ټاپه له پورته چې ورته وګرځې چې تا ته یو عرض ښکاره سي او یو یې چې ښکاره سي طول ښکاره سي، نو ده ته څه وایي 2D ویل کېږي. ډي له اخیستل سوی له ډایمنشن څخه دا څو
څه کوي دا 2D سوه مطلب دا له ډایمنشن څخه څه شوی ده اخیستل شوی ده 2D څخه هدف دا ده بل موږ سره د 3D څخه هدف څه ده فرض کړئ تاسو یو باکس لرئ زه راځم دلته څه کوم یو باکس رسوم او دغه باکس دا خو دا باکس به څه کوي هم به عرض لري او هم به چې جګوالی لري هم به څه لري طول به لري نو مطلب دا چې درې دانې اندازې لري هم طول عرض او ارتفاع طول عرض ارتفاع چې ودرېدله مطلب دا چې دا څه 3 ډایمنشن د ده هدف دا ده چې 3 ډایمنشن یعنی ډایمنشن خپل اندازه گزارۍ ته ویل کېږي مطلب چې دا یو دا عرض لري او دا هغه چې طول څه او دا دغه جګوالی چې څه ارتفاع سوه مطلب یو متر داسې یو داسې درې ډایمنشنه به دغه ته ورته ویل کېږي چې درې ډول هغه لري چې اوږدوالی لري طول عرض او هم ارتفاع نو دا د 3 ډایمنشن او 2 ډایمنشن ترمنځ فرق ده مطلب تاسو چې دا په سترګو څه ګورئ دا ټول 3D دي چې په هر څه ګورئ او کله ټاپ نه داسې یو څه ګورئ ټاپ نه مطلب چې تاسو ته خالي څه د سر سطحه معلومه سي دغه باکس ته ګورئ او سر سطحه ته معلومیږي دته څه ویل کېږي دته ویل کېږي مطلب ټاپ برخه یا هم 2D ویل کېږي نو دا چې مطلب دا چې موږ اټوکیټ سافټویر زیات چې کارو هغه د 2D لپاره کارو او 80% او 10% دا موږ د 3D لپاره کارو نو زیاتره کسان وایي چې نو دا 10% ولې د هغه لپاره کارو او 80% ولې د 2D لپاره کوو د علت څه ده بیا دا وایي لخره چې موږ داسې سافټویر لرو چې بیا هغه 100% څه کې موږ ټول 3D کې کارو یا لکه ریبیټ سافټویر د هغه کې موږ بیا 2D بخي کارو نو ډایرکټ 3D کارو نو موږ به کوشش کوو چې په هم په 2D باندې په ډیټیل سره هغه وکړو کلاس واخلو او هم په 3D باندې تاسو به 3D هم د کې ډیر په اسانۍ سره ځکه او ډیر ایزی او ډیر اسانه ده بیا کولی شئ دا نورو پروګرامونو ته څه کنورټ کړئ او هلته ډیزاین ورکړئ ښه دا یو کس وایي نو چې دا 10% ولې خلک استفاده کوي ولې 80% د 3D نه استفاده کوي او بیا یعنی او 10% د 2D نه استفاده کوي 2D ګوره ډیر ایزی په ده باندې څه کېږي مطلب ډرا کېږي او پلان ډیر په ښه ډول جوړېږي کې خو 3D نه ده 3D په ده خاطر ده کې ښه جوړېږي یعنی مطلب داسې نه چې جوړېږي نه خو آخر کې رینډرینګ چې کوم تصاویرونه اخلي ته ترې هغه تصویر ښکلی نه درکوي مطلب چې کوم رینډرینګ کوي کومه ویډیو ترې کوي دغه تعمیر نه ده بیا داسې ښکلی نه درکوي چې هغه باندې وروسته بیا ډیټیل سره بحث کوو بیا هغه مختلف سافټویر دي لکه لومیانس موشنس ریورس هغه کې ښه ډېر رینډرینګ ښکلی رینډرینګ ورکوي لکه زه لنډ غواړم چې تاسو ته دا تشریح کړم مطلب د یعنی کانسپټ درته وړاندې کوم زه راځم دلته ډي ډرایو کې او ډي ډرایو کې دلته غواړم چې تاسو دا کانسپټ لږ په واضح کړم فرض کړه زه راځم دلته دا پروژه مې ده دا پروژه دغه وګورئ دغه تصویر چې رینډرینګ شوی ده دا په شي کې شوی ده په ریویټ کې تاسو دا رینډرینګ وګورئ او تاسو دا رینډرینګ وګورئ زه دا چې کوم کلوز کوم او دا راځم دا رنډرینګ تاسو وګورئ دا څومره ښکلی راځي لکه حقیقي غوندې او هغه څه رقم لږ بل رقم ته راځي د اټوکیټ له ده څخه ډېر خراب راځي له دغه ریویټ څخه نو په ده خاطر باندې دا ډېر نه استفاده کوو دا بیا موږ وایو دا په دا رنډرینګ شوی دا هغه کې شوی ټول موشن کې شوی او دا ریویټ کې شوی دا بیا وروستني بحثونه دي هغه 3D کې موږ څه کوو استفاده ترې کوو نو دا په ده خاطر باندې زیات استفاده کوي 80% د 2D استفاده کوي او 10% 3D بیا تاسو کولی شئ 3D په دلته جوړه کوئ مطلب په اټوکیټ کې جوړه کوئ او له اټوکیټ څخه وروسته بیا تاسو څه وکئ بیا دغه 3D نه ده 3D کنورټ که ریویټ پروګرام ته یا ټوین موشن ته هلته بیا ته څه مختلف ډیزاین ورکوي یو خو بل خوا ډېر ښکلي هغه کې انیمیشن هر څه داسې کوم ډیزاین چې تاسو وکړئ هغه تاسو ورکولی شئ بل موږ سره اټوکیټ سافټویر تاریخچه ده تاریخچه یې لنډه داسې ده چې دا لومړی پروګرام جوړ څه په څه لپاره د شخصي استفادې لپاره مطلب یو کس و انجینر و دا داسې یو پروګرام ځان ته جوړ کړ چې خالي به ریټینګلی مطلب هغه مثلث و مربع و دتې څلور زولیګانې دا رسمېدی او داسې پلان کو چې هغه ساده پلان به رسموه مطلب دا چې ډېر داسې اډوانس شکل باندې نه وه ده کې اوس په زرهاو کمانډونه دي هلته ډېر په ګوتو په شمار ډېر کم کمانډونه وه چې ده لومړی جوړ کړ دا په 1901 کې رامنځته شو بیا جنرال استفاده چې عمومي استفاده یا بازار ته چې وړاندې شو په 1901 کال کې وه چې په 1980 کال کې بازار ته چې شو وړاندې هم ډیولپ شو
او په 1991 کال کې د ګلوبل پاپولرټي پیدا کړه. مطلب دا چې دا په 1981 کې په ټول نړۍ کې مشهوره سه. ولې مشهوره سه؟ علت یې څه و؟ دا علت دا و چې کله په چاینا کې یو ډیر غټترین تعمیر په دغه پروګرام کې ډیزاین سه یا مهندسي ډیزاین په اټوکیټ پروګرام کې وسه. لږ څخه وروسته دغه پروګرام دومره مشهور سه چې اوس د هر انجینر هر بخش کې که د برق کې که سیول واټر سورس وي هر بخش انجینر د څخه استفاده کوي او اوس په ډیر اډوانس ډول باندې چې جوړ شوی ده، یعنی مختلفه چې کمانډونه کې اضافه شوي دي او نور داسې ډیر کار په کم وخت کې څه کېږي د ده په واسطه کېږي. بل چې دا اټوکیټ سافټویر څه پکې کېږي، مطلب د اټوکیټ سافټویر کې کېږي څه دا و it is used for make plan. دا څه لپاره د پلان لپاره استفاده کېږي او 3D ماډل لپاره لکه یو حقیقي کور غوندې کې جوړیږي. او بل چې دا لکه پلان څه رقم موږ د کې لوازمو پلان فرنیچر پلان چې ورته وایي، د برق پلان، رسم و روپ پلان، د او هم الکتریشن پلان. مطلب تاسو ته کې مختلفه پلانونه رسمولی سي. د یو تعمیر لومړی فرست فلور، سیکنډ فلور، تھرډ فلور، لومړی منزل، دویم منزل، دریم منزل، دا پلانونه تاسو چې کولی سئ د کې هغه کولی سئ جوړولی شئ. د کې څه رقم ډیزاین تاسو وښیئ هغه کې اټوکیټ پروګرام کې کولی سئ فرض کړه د غواړئ د یو کمپیوټر ډیزاین وکړئ یا هم د بل یو ګروپ ډیزاین وکړئ یا نور داسې ډیزاینونه چې ډېر یعنې جالبه ډیزاینونه په دې کې خو وخت غواړي او مطلب تاسو به وخت هغه کوئ او خپل مهارت به پرې کاروئ، ذهن نه به کار اخلي او د کې تاسو به استفاده ترې کوئ او مختلفه شیان به تاسو کې جوړوئ. بل چې دا اټوکیټ سافټویر نیډز مطلب اړتیا څه شی ده، مطلب دغه پروګرام ته چې دا رامنځته څه. ګورئ تاسو چې کله په رسم تخنیک یوه نقشه رسموئ دا ګوره ډېر وخت تاسو سره نیسي. دا به تاسو فارماټ راخلئ بیا په هغه باندې پلستر کوئ، بیا به کار کوئ، بیا چې لږ خیرن سي هغه به بیرته ایسته کوئ یا به چې لږ زرې غلط سي بیا به هغه ایسته کوئ. مطلب ډېر وخت نیسي. تاسو شاید یو عادي وړکۍ پروژه په څو ورځو کې دا څه کوئ، څو ورځو کې مطلب په یو میاشت 2 میاشتو کې تاسو ایله د کارونه خلاص کوئ که په لاس باندې نقشه رسموئ. خو که چېرته اټوکیټ سافټویر دا په یو ورځ کې تاسو ټول کارونه څه کولی شئ، یعنې تکمیلولی شئ. که پلان وي، که روپ پلان وي، مطلب 3D حتی 3D په یو ورځ کې څو ساعتو کې 3D جوړیږي. په اوله کې به تاسو ته ډېر سخت وي خو وروسته به تاسو ته ډېر ایزي سي. مطلب په 2 ساعتو کې به تاسو یو څو منزله کور کې جوړولی شئ. بل چې دا اټوکیټ سافټویر لپاره ضروري څه شیان دي، مطلب تاسو که چېرته تاسو اټوکیټ سافټویر کاروئ ضروري لومړی چې دا بیسټ کمپیوټر، ښه کمپیوټر باید تاسو سره موجود وي. چې څومره کمپیوټر مو ښه وي هغومره اټوکیټ پروګرام به ښه کار کوي او ستاسو زړه به کې نه په تنګ کېږي. یعنې تاسو باید ریم یې 14 وي چې مطلب متوسطه وي او په 4 کې ریم چې 4 مې کار کوي خو بیا لږ لوډ کوي. 2D ښه کار کوي خو 3D کې بیا د جام کوي، مطلب مخته کې نه ځي. نو چې ریم یې باید 14 وي. ډیډیکیټ باید ولري، که ویې نه لري 2D کې کار کوي 3D کې کار نه کوي، کوي خو ډیر په سختۍ باندې او جام کېږي. باید ډیډیکیټ څه کې ولري. او بل چې ده همداسې ګرافیک هماغه ډیډیکیټ ده. او بل که چېرته کمپیوټر مو لږ سکرین غټ وي ډېر به ښه وي چې تاسو ته دا نقشه ډېر په واضح ډول څه شي ښکاره شي. په ډېر کوچني کمپیوټر کې هم څوک دا نه استفاده کوي چې ډېر کوچنی کمپیوټر وي. بل مهمه شی چې دا ماوس ده. اټوکیټ سافټویر نه ده دا بې له ماوسه امکان لري خو یعنی دومره د زړه په تنګۍ لکه ته چې یو پروژه کوې په لاس باندې چې تا سره ماوس نه وي ته دا داسې معنا لري لکه ته چې یو پروژه کوې په لاس باندې او هغه پروژه هغه کار به ته په یو میاشت کې کوې. کله که ماوس وي در سره ته په 2-3 ورځو کې پروژه څه کوې ترسره کولی سې. بل څه ضرورت لري سترانګ انجینر یا قوي انجینر څخه هدف دا نه ده چې دا باید انجینري خلاصه کړي بالغ دا سافټویر اخلي. وایي سترانګ انجینر نه مې هدف دا ده چې دا باید څه وي، یعنې استقامت ولري. یعنې زموږ ډېر ملګري وه شروع یې کړه یو څه چې مخته لاړ څه کړه سټاپ سه، نور ځکه مخته نه تلل یا به خسته کېدل. تاسو به دکې څه کوئ خسته کېږئ به نه، مطلب ځانونه به قوي انجینر جوړوئ او دکې به ښه کار کوئ. داسې کار به نه کوئ چې یوه پروژه وکئ بیا بله پروژه نه کوئ. او بل تمرین هم کې شرط ده، مطلب تاسو باید دکې مختلفې پروژې وکئ چې بیا هغه وروسته له خیر راځي. زه چې کوم کار کوم تاسو کوشش وکئ لومړی هغه کار وکئ بیا وروسته تاسو مختلفې نورې پروژې څه کولی شئ هغې کې ترسره کولی شئ. چې څومره ډېر کار وکئ هغومره تاسو کې مخته ځئ. بل ټایم ده
چې ټایم د ډېر ضرورت لري چې تاسو به ده ته ټایم ورکوئ. داسې نه ده چې ته وایې زه په 2 ورځو کې به زه اډوکیټ زده کړم یا 1 ورځ کې به زده کړمه یا به دا پروژه ده په نیم ساعت کې به یې وکړم 10 دقیقو کې به وکړم. دا نه ده. ټایم غواړي، ټایم به ورکوي. که چېرته اډوکیټ پروګرام زده کول غواړئ نو ده ته باید کافي ټایم ورکوئ، کافي وخت ورکوئ. داسې نه چې بس ته ورځ کې یوه ویډیو ګورې او ذاتي دې هغه ایسته اچولی، کمپیوټر نه راخلي کې تمرین نه کوې کې. نو مهمه چې د شوق، علاقه، ذوق، ټایم ورکول او استقامت ډېر مهمه دي کې. بل چې د موږ سره اډوکیټ سافټویر څه پکې کولی شو، یعنې پکې اډوکیټ سافټویر کې څه کولی شو. ده کې شارټ پروجیکټ کې لکه یو قلم، لکه یو ماوس، یا هم همداسې لکه یو میز ډیزاین، یا هم د همداسې یو کتاب ډیزاین، د یو کوټې ډیزاین، یو مطلب د یو ګروپ ډیزاین. تاسو ډېر کوچنی ډیزاین کې چې کولی شئ، یا هم د یو پیالې ډیزاین تاسو ده کې کولی شئ. دا یو شارټ پروجیکټ دی. او بل لانګ پروجیکټ لکه برج خلیفه، یا هم داسې نور برجونه چې دي، هرمونه، یا نور داسې قوي هغه تاسو ته چې پروژې ښکاري، هر څه چې په ذهن کې مو ګرځي په اډوکیټ پروګرام کې دا څه کېږي، ډیزاین کېږي. یا هم مهندسي ډیزاین ټول څه کېږي په اډوکیټ پروګرام کې کېږي. یعنې چې څه هم په ذهن کې ګرځي. فرض کړئ یو کس وایي ونه هم کې ډیزاین کېږي. ونې داسې ښکلې ونې جوړېږي چې به باور دې ونه شي دا اوس حقیقي ده او که چې ده مجازي ده. نو تاسو څه رقم په ذهن کې څه ګرځي، څه رقم ډیزاین، څه رقم شکل، لکه اوس لنډ آس، لکه غوا، یا هم د نور حیوانات ده کې څه کې جوړېږي، خو ډېر وخت غواړي. دا شرط دا ده چې ده کې ده ته به وخت ورکوي. بل همداسې راکېټونه، د فضایي راکېټونه داسې کولی شي ده کې څه کوي، ډیزاین کوي، خو وخت غواړي. بل د اډوکیټ سافټویر اکسټنشن شه په ده مونږه کافي خبرې کړي دي په تېرو درسو کې. په مطلب په تېر درسو کې مونږ څه هدف دا ده چې پاور پوینټ هم چې کوم تدریس کوي، یا هم د کمپیوټر بیسیک درسونه و همداسې ورډ درسونه په دې کې اکسټنشن باندې خبرې کړي. نو اکسټنشن یې چې ده د DWG ده. او بل چې ده اډوکیټ سافټویر لوګو. د اډوکیټ سافټویر لوګو څه شی ده؟ هغه د اډوکیټ سافټویر لوګو ای ده. مطلب دا چې تاسو باید دا په یاد وشي چې د اډوکیټ سافټویر لوګو څه شی ده. چې زیاتره انټرویوګانو کې تاسو نه داسې پوښتنې نه کوي چې اډوکیټ سافټویر کې لاړ شئ هغه کمانډ څه کار کوي. دا پوښتنه نه کوي. وایي لنډ درته وایي اډوکیټ سافټویر لوګو څه شی ده. که ویلي دي نو که ویلي دي ډایرکټ تاته ښکاري چې هغه څه ده، مطلب ای ده. نو دا اوس موږ چې پرزنټیشن چې مطلب د اډوکیټ په باره کې، یا هم د اډوکیټ لنډ انټروډکشن و. بل یو بله خبره چې غواړم چې ده کې څه کوم وکړم هغه دا ده چې اډوکیټ سافټویر موږ سره ده 2024 2018 2018 2016 هیڅ فرق نه کوي. له 2014 نه کته کوم اډوکیټ چې و هغه ته څه ویل کېږي، کلاسیک اډوکیټ ویل کېږي. مطلب پخواني ډیزاین، هغه کې ډېر کمانډونه نشته، خو تاسو مشکل حلوي. خو دا اوسنی چې له 2014 نه پورته وي 17 17 نو دا ډېر هغه د پروفیشنل اډوکیټ او ده کې هر کار کېږي. که ته چېرته 2024 ووایې په 2014 کې کار کولی شي، که 2014 ووایې 2024 کې کار کولی شي، 2026 کې کار کولی شي. همداسې څومره چې پورته ځي مطلب داسې نه ده چې هغه 2014 کې یو رقم کمانډونه 2024 کې بیخي تفاوت شوي دي، بیخي تغییر شوي دي. داسې نه ده، کوم یو کمانډ که چې شوی اضافه شوی وي. نو دا څه و د اډوکیټ یو لنډ انټروډکشن. او بله آخره مهمه خبره دا کومه چې دغه پروګرام داسې نه ده چې یا به سیول انجینر دا تعقیبوي یا د برق یا بل مشخص څانګې پورې نه ده تړاو نه لري. سیول انجینر هم کاروي، د برق انجینر هم کاروي، او د همداسې واټر ریسورس انجینر څه رقم انجینري پروژې، څه رقم بخشونه دا به څه کوي، کاروي به. او بل اخرنۍ مهمه خبره دا کول غواړم چې که چېرته غواړئ اډوکیټ پروګرام زده کړئ نو تاسو به وخت ورکوئ. که اډوکیټ پروګرام ته وخت ورنه کړئ نو تاسو نسئ زده کولی چې خالي ویډیو وګورئ او نور څه کوئ، وخت ورنه کړئ او په هغه باندې پریکټیس ونه کړئ. نو دا وه زموږ د نن ورځې درس. که چېرته ویډیو مو خوښ شوي ویډیو در سره لایک کړئ او که څه ملګرو سره شیر کړئ تر څو نور ملګرو څه شي له دغه ویډیو څخه مستفید شي. او نور مو په لوی الله تعالی سپارم. ښه وخت ښې چارې.